مشرانو نه راتګ نه ډېر مننه کوم چې دا مشران راغلو زموږ د افغانستان لپاره ډېره مننه کوم د دې راتګ نه او بیا دا وایم د حکومت پاکستان د دولت نه زما خواهش دا دی چې دا فیصلې چې کړی چې افغانان باید افغانستان ته راواپس لاړ شي نو د دې فیصلو ته زموږ یو خواهش یو درخواست دی چې په یو اصولي طریقه باندې دو خپل د فیصلې قانوني په حساب لحاظ وکړي ځکه چې د ویزو مشکل هم افغانستان خلکو دلته لري او د ژمي را روان دي ډېر سخت ژمي را روان دي او افغانانو ته ډېر مشکل دی نن سبا چې دو بیرته واپس یو خپل ملک ته مشکلات اقتصادي لحاظ ډېر پرابلم لري خاصتا هغه هنرمندان چې دلته اوسېږي نو د 2 کاله نه ډېر دی خوا کېږي چې هنرمندان داسې خپل د فن او هنر نه نور داسې کاروبار نشي کولی او شرایط افغانستان ته هغو ته مساعد نه دي او د حکومت درخواست کوم د ستاسو مشران نه چې زموږ د غږ حکومت پاکستان او دولت ته ورسوي چې د دې یو اصولي طریقه دو ته ویزه ورکړي دو هر څه لري ځینې کسانو ویزې ایکسپایر شوی دي دو چې اپلای کړی دي هغه ریجکټ کیږي او یونیسیار ملل متحده موږ هم بار داسې تللی یو خپل مشکلات پرابلم موږ ویلی د هغو هم توجه داسې خاص نه کوي هنرمندان ته چې یونیسیار توجه وکړي نو د حکومت نه خواهش کوم چې د افغانان ایستلو دا فیصله کړې ده د دې کې یو اصولي طریقه باندې تغییر راوړي نو دا زما خواهش دی د مشرانو نه چې موږ غږ مشرانو ته موږ وویل نو چې افغانان ډېر په مشکل پرابلم کې دي او د دې ژمي هم را روان دي دو نشي کولی چې دومره زر تر زر دو لاړ شي کاروبار دي دو ډېر معاملات پاتې ده کورونه اخیستی ده د دو ځینې کسان بزنسونه خو بیا هنرمندان ټول نه بیل دي هیڅ کاروبار هر څه د دوی سټاپ دي اقتصادي لحاظ ډېر پرابلم لري حتی دومره د دو وسې نه کېږي چې دومره بیرته دو واپس شي نو زما خواهش د دولت حکومت نه دا دی چې د خپل فیصلو نه لږ چینج وراوړي